السلام علیکم. جوړ په خیر. څنګه یې په خیر یې؟ دا بیا د دې پیسه مو نه و ټرای کړې. ماشاءالله داسې ښه ښایسته مخه یې ورته برابره کړې. دلته کښېنو نه خانزاده ورسېده. زه دې خوند به ګورم. صحیح ده خانزاده؟ نو وبه ګرځېږو په دا شارینو کې. تاسو بیا مو وینئ. داسې ښایسته موسم دی. راته وا دې خواته راسه نجیبه، وراسه دې خواته. انشاءالله مازدیګري ټیم کې سره غواړو چې مازدیګر چیرې ځو. پر دا لارې باندې دغه توت راوشکول. دا د کابلي توت دي. السلام علیکم ګران دوستانو. په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست. نو د وادي سره سم دا دی راورسېدم د کابل شارینو ته. نو زه د خیر سره بر کانټیننټل ته ځو. هلته به انشاءالله نن د غرمې ډوډۍ خورو. داسې چشر خورو دننه ورځو بیا انشاءالله درته وایم. نو دا هم د کابل ښار شهرینو دی. دا بیا د دې پیسه مو نه و ټرای کړې. وبې ګور څنګه ښایسته ګلان دي. دا ماشاءالله داسې ښه ښایسته مخه یې ورته برابره کړې ده. السلام علیکم. جوړ په خیر. څنګه یې په خیر یې؟ ښه یې؟ شکر. د هغې خوا ته به کښېنه یو ځای. دلته کښېنو نه خانزاده. بر کانټیننټل دی په شارینو کې. ښه خوندور ښایسته ځای دی خانزاده. ماشاءالله پاک ځای دی. نو دا چې ډوډۍ به یې څنګه وي نو دا به وروسته بیا فیصله وکړو. نو موږ راغواړو موږ 300 فیصله کړې ده چې پیزا راوغواړو. خانزا صاحب پیزا صحیح ده. په دا ډېرې ورځې مې پیزا نه وه خوړلې. بیا خاص په دغه کې په کابل جان کې نو پیزا به را ډر کړو. دغه به یې زوم د پیزې ده پکښې انتخاب کړم. دا کومه پیزا خانزاده ته خورې؟ که خپله دوی به خپله سپیشل لري هغه به صحیح دی. چکن صحیح نه ده؟ چکن هم صحیح ده خو دوی خپله لري نو هغه شاید بهترې صحیح ده. هغه ته وایي انتخاب وکړو. چکن پیزا به انتخاب کړو. موږ به پیزا انتخاب کړو بیا وروسته درته وایم. پیزا مو را آډر کړله لارج پیزا. نو دوی ویل وایي زموږ میډیم پیزا کوچنۍ ده ځکه چې موږ هر ځای چې تللي یو میډیم پیزا هم راغوښتې تر موږ ډېره سوې. نو نن لارج پیزا راوغوښته. او بل یوه خبره دا وه چې موږ سهار ناشته هم نه وه کړې. بس صرف داسې یو بسکوټ مې وخوړی او اوبه مې وڅښلې. نو اوس انشاءالله خوراک ته اماده یم. یو وخت هم دی ټیک 12 بجې. یو لارج پیزا او پیپسي مو ورسره راغوښتې ده. نو هغه به وخورو د خیر سره. نو راځي انشاءالله بیا به وګورو پیزا یې راوړې ده یا څنګه یې کړې ده. هغه نظر به ورسره درسره شریک کړو. بر کانټیننټل شهرینو کابل جان. نجیب جان قربان خوبی؟ الحمدلله شما خوبی؟ ساعت تیر دی ها؟ والا ښه ګزاره کوم ډېر ټینګ ورشه. اوس به ډوډۍ راوړي. خانزاده ته څنګه؟ شکر د جوړه ده. خلک وایي دی نه غږېږي. زه غږېږم نو دې کار ته که مې دا خبره ځینې کاټ کړې وه بیا ته ویلی سې. دا دی ماشاءالله. بس هغه نوشابه یو 2 دانه واو راوړه او 2 دانې کولاوې راوړه. دا راورسېده. زه دې خوند به ګورم. صحیح ده خانزاده؟ ماشاءالله خوندوره ده بیخي زیاته خوندوره ده. نو بیا وروسته خبرې کوو. اوس مې کچپ ور واچول. اوس به انشاءالله خوند وکړي. خوندوره ده. ته ورسره ګوره.
بر کانټینیوټر دی دا زموږ ستاسو یو ملګری دی څه شی دی دې کار کوي و د څه شي په کار کوي هرکلي دپاره ډېره مننه عمر به دې څونه یې 29 کاله ماشاءالله څونه ځوان یې د 29 کاله نو ډېره مننه الحمدلله ډوډۍ مو نوشیجان کړه پزه یې ډېره خوندوره وه ماشاءالله بیخي خوند یې وکړ یو مشکل دا و چې دا د نورو ځایونو پیزاوې چې دي دا یو څه ګټې وي او د دې پیزا چې ولرې سایز کوچنی و خو هم خوندوره ونه اوس به ولاړ شو په دا شارینو کې به دا شاوخوا وګرځېږو خانزاد به یو ځای جوز هم خورو نو جوز به هم وخورو شارینو به د ښکاره خو موږ به یې وړو خانزاد وایي په دا شارینو کې به وګرځېږو دا لته ورځې که د هغې خوا پر راګرځو نو وبه ګرځېږو په دا شارینو کې تاسو به یې مو وینئ موږ به هم سیل وکړو سمه ده خانزاد او ماښام به راشو ماښام به م هغه ایسکریم ته م راولې صحیح ده او پکښې وبه م ګرځېږي دا چې دی ضیافت رستورانټ دی یا موږ برق ته ولاړو بیا که وخت خو دې ته به م راسو د خیره سره دا چې بیا دی دا کوم مال دی مجید مال دی او خانزاد دا مجید مال دی نو ته دا انګیاوي او دا شیان خرڅېږي تا ول زه سپورټ شروع کوم خانزاده د جوس دکان ته به خانزاد وایي ورسو دلته به جوز وخورو وایي دی ماشاءالله جوز راورسېدی نو خوندور معلومیږي داسې ښایسته موسم دی دا د خانزاد ته وایي دې خوا ته راسه نجیبه وراسه دې خوا ته دا چې ده د چارایي حاجي یعقوب ده او بیا چې دې خوا ته داسې ولاړ سې بیا چارایي انصاري راځي تېر واري چې موږ د لیوو په شارینو کې نو په مخکې بلاګو کې نو هغه ځایونه دا ځایونه مو ډېر در باندې ولیدو ځکه موږ دلته ګرځېدو راګرځېدو د شارینو له خوا څخه راووتو نو اوس وروځو چلمتره ته و د میدان هوایي چلمتره و مخامخ پروانېدو چرایي ته ځو نو خانزاد وایي زما یو څه کارونه دي هلته د په وزارت کې یو څه د اسنادو مشکلات دي هغه به حل کړي ما او نجیب به ولاړ سو یو ګړی به یو ځای ښه استراحت هم وکړو او زه به بلاګ به هم ختم کړو او زه به ویډیو مې ایډیټ کړم انشاءالله اپلوډ به کړم درته او خانزاد صاحب خپل کارونه وکړي نو بیا به انشاءالله مازدیګري ټیم کې سره غواړو چې مازدیګر چیرې ځو نو غواړم چې یوارې ماښام هم شارینو ته ولاړ سمه ماښامنۍ کې هم شارینو در باندې ووینم مخامخ خو نو څه شي دی هغه د چا زیارت دی خانزاد هغه مخامخ هغه د مارشال فهیم زیارت دی نجیب پر دا لارې باندې دغه توت راوشکول دا د کابلي توت دی وینې دغه توت دی دی په اخته دی دا به زه وخورم واه ماشاءالله توت عجبه خوند کوي ډېر خوند یې وکړي هم جوز هم پیزا نو خانزاد صاحب ډېره مننه هیله کوم کوي صاحب هیله د خوند مو ورڅخه ستا د همکارۍ نو که ته نه وایي ما به موټر چلولی او ویډیوګانې به راڅه پاتې وای بیا په کابل کې چې هر کوچ ته به دې پام وکړي دا پام نه وکړئ دا خو به موټر والا راشي درز د دوی موټران خپله دی سوي دا منپران دا شان شل وارې وررنګولي او بیا دا کاناډایي موټران ډېر کلک هم دي دا زموږ جاپاني موټران دی چې دا ماس یې ځینې ولګوي چې راشه واشه زړه ته دې نه لوېږي نو غرمه ده د خیره سره بیا مو مازدیګر انشاءالله بیا یم پغمان ته ښایستې یخې هوا ته د پغمان منظره در باندې کومه
نو موږ به هم ولاړ شو خوند به وکړي یو ګړی به تفریح وکړو تاسو ته به مې انشاءالله ولاګ جوړ کړو نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای